ډیر مزدار ډیر خولې سندره و یقینا چې بنوالو تاسو به خونه غشتې زموږ سره نه خبرونه کې چې ملمدي غادي اسماعیل شاهد صاحب اسماعیل شاهد صاحب جی جی دا دنیا خبرې وښ په چې تاسو ډیر ملکونو ته تللی کمی کمی جبې تاسو زده کړې دي اوسه یاره مله لکه جبې خو ډیره زیاتې دي خو په خپل عمل لا دومره نه پوهېږم آسنګه جبې خو ډیره راځي مالک نه لکه دنیا نه تو را تو شو کنه لکه هغه اوس هغه تا چې ما څه بار خبره کوله کنه ته چې بعد دغه تم تلې دغه جبه دردي ډېره سخته ده ملواړي وکړه څه خبره جی او ملواړي تاسو به اوس ملواړي ډېره سخته جبه ده ډېره زیات کیلي به سړو ته پوړ دن کیلي تیړي ډېره پورتي مړته سار دن دي دي ډېره پاړل پیډي دي تړو کنه سړي ته نانا تیړي ډېره ماړه دا ډېره ایڑی بے بارد سڑی تیڑی پا مارے تڑے کے ایڑی پا پاڑ دی تیڑی میں سوڑ دا بیالا دی ایڑی بے ایڑی نا پی شمتا سوئے چی دا شربت دیر خو مزدار روڑے ریخ دی دا واحد سڑے تی دا واحد سڑے چی تدا ما پا جیٹو کو پوئی چی یعنی دنیا پی والا کی پوئی چائنیز جب اتا سوئے چی دا نی ہاں نی ہاں زنگ پتو ہیں ہیں پاوان نتی ہیں چیزے میں نو ہونا نتی ہی نا مانا نا نا نینے میں ہو تو ہم آگا ہم خجی خواہ ایدن سے تھے ہم اینے میں ہو دو راتے ہیں اینے میں ہونا میں منوال بم پی پی شیوی ہو اس خوزنا منوال بم پی پی شیوی جی استا سو بچو کے سکرا غلی دی فیلٹا زما بچو کے زما یو زیت لکر تائر شاہد چیو اگر یو ڈراما کریم دادا نصر خلیل سیب سارا پی ٹی وی بانے او پا آگا ڈراما بانے چی کم دینو نثار احمد دادو چې نثار خلیل سے هغه لپی ایوارډ هم پروڈیوسر ته ملو شو خان جی خان لکه پته نشي په ډراما بس ولا حقیقت خو ما خپل مقدمه نه کړی او زما زوی مونږه که خکار پږي کړی او تاسو خو شوکی دي بل زما زوی چې کم دی لکه شوک مو کې نو پته نه لګي چې شوک شته او کني څه زما ته بچو ول سبق وي بیا دا شوکونه کوي نو جی مونږ ډیر تکلیفونه تیر کړی ډیر تکلیفونه تاسو بچي یعنی او مله سبق وای نو بیا چې کم طرف ته خوخه کم لندو نو خوخه هغه طرف ته ځی کنه اول سبق وای ځکه چې بغیر سبق چې کم دی کنه دا لند تاسو سر ته رسول یې یره جی ددا چې کم لند دی دا ډرامو هغه دا فلمونو هغه ډیر داسې کسان دي زمون په پښتون خوا کې زمون لرو بر څه سونه پښتانه ایو ته لیک د لکه په بد نظر غونډې ګورې ستا مطلب دا جی او خو زه یو خبره کوم چې د دینه خفی بل نشته یو دا تا پوری دا چې ته په خپل خې کنه چې ته په خپل خې دا دنیا نشي خراب ولې بشک اوس هم دا فیلډ دی په کم فیلډ کې چې زه کار کوم لګم تقریبا هم خو ته زما بچی په دی بشک جی په دې فیلډ کې نسوارم دی خلیل رونړ سیګریټ هم چرته دی خلیل رونړ شراب هم چرته دا څنګه چې دا څنګه دا دی قون بسی جواریم چرتاو نکا بس تالے بس اللہ یادو بس دغه دیت شنو تا مړو خیال نشته چې بس موږ دغه شي پسې مړیو بس موږ هم او دا خبره کو چې زه د چرتا تیر چې مو سړی اکټر خو یاد کی خو دا و چې یار خسړې هم نه بس دغه لفظ پسې مړې تیر جی که احساس خو خېمی هو انش پنت جری پروس کټ بیت کو پیتا نا چو رمبت چلوئی گلی ون د گل پشان پکلو کی خیستا دا دس رو گلو گنچا دا شگلی خیجی دا پیزوان شگلی خیجی دا پیزوان اسمان سپینا سپوږمۍ ښکاري په خوی
اسلک کی خاف پیری کاری ہم دا اسمان سپینا سپگمے کاری رینا شرمی گی وانا ستوری دا اسمانا رینا شرمی گی وانا ستوری دا اسمان پخکول کی خیستا دا دسرو گلو گنچ دا شغلی خیج دا پیزوان شغلی خیج دا پیزوان سترگو کی خندا کوی پسر کو شندرا تا وای خپل جانانا پسر کو شندرا تا وای خپل جانان پخکلو کی خیستا دا دسرو گلو غنچا دا شغلی خیجی دا پیزوان شغلی خیجی دا پیزوان دبون میری سندری خونکڑی پا زبانا دبون میری سندری